د الیزا سحر کمی ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې راغلي دي، نو د هغې نه پس الیزا سحر هغه ټول تفصیل مخې ته راوړو، هغه ټول حقیقت یې بیان کړو چې دغه ویډیوګانې ورته چا وایرل کړي، چا سوشل میډیا ته راوړي دي، دغه مجرم څوک دی، دغه ټول حقیقت به تاسو سره همدلته شریک کړم. ورسره د هغې هغه ویډیو به هم تاسو سره شریک کړم، ځکه چې تاسو کې به ډېر کسان داسې وي چې هغه به تر اوسه پورې د دې قصې نه نه خبر نو. تاسو ته اول یو وړوکې غوندې معلومات د دې باره کې درکوم، بیا در سره د دې خبرې د دې ویډیو هم شریکوم. جدید ویډیو حقیقت داري شي او چاور سره لایف کال باندې خبرې کول او د دې نه ریکارډینګ کړي دي، هغه غلطي صحنې دې نه ریکارډ کړي دي، به د دې نه ډیمانډونه کول چې کې دي شي دي هغه ډیمانډ نه وي پوره کړي، نو بیا هغه کس د دې ویډیو وایرل کړي دي نه سوشل میډیا ته ور کړي دا، او سوشل میډیا کې په هغه باندې نن سبا بحث مباحثه روان دي. نو اوس مهال دی په خپل خبرو کې ویل دي چې هر چا مسره دا کار کړي دي، نو دا کس چې دغه د اوکاړي دي او ویل کیږي چې د دې ور سره ډېر وخت نه تعلق خو اوس مهال د دې دغه ویډیوګانې سوشل میډیا ته خېجولې دي. دې په خپلو خبرو کې جړاګانې هم کړې دي او هغه پسې بدرد هم ویلې دي، کنځلې هم کړې دي، یعنی سپی ورته هم ویلې دي، او ویلې دي چې ما په سایبر کرایم کې رپورټ درج کړی دی، ما سره سایبر کرایم والا ښه مرسته کړې ده داسې مجرم په نیولو کې، خو وایي چې دا مجرم اوس په پاکستان کې نه دی، بهر ملک کې دی، او ډېر ضر به د ده په خلاف کاروایي په عمل کې راشي. نو قدرمنو، زموږ ستاسو نه هر کله چې داسې څه غلط کار وشي نو موږ دا پړه په بل ورچو، خو اصل کې دا پړه په بل باندې ورچولو نه وړاندې سوچ کول پکار دي چې دا غلطي د چا وه. یقینا چې دا غلطي د بل انسان نه، دا غلطي زموږ خپله کېدی شي چې یو چا سره په موبایل باندې خبرې کوو، هغه ته یو څوک خپل ځان بربنډوي او خپل د وجود هغه مخصوصې حصې ورته ښیي چې د هغې د پردې په سختۍ سره حکم شوی دی. خو کله چې موږ تاسو داسې کارونه کوو، جینکو سره څوک په موبایل خبرې کوي، څوک چې دي هغه د جینکو نه ریکارډینګونه کوي، نو یقینا چې بیا به داسې حالات مخې ته راځي. الله پاک دې زموږ ستاسو پردې وکړي.